الحمد لله الشيخ جوابي حكم الله صاحب هر قسم بيانون وترلاس كولو لبارا سموش چينلون درس رجوين او سبسكرايب ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا سيد ولد آدم ولا فخر آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم حاضرين ستاسو په حضور کې د تیرو جمعو سره د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سیرت مذاکره کوو ځکه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سیرت بیانول یو داسې عمل دی چې د هغې بیانول د هغې اورېدل او هغه سیرت مبارک په خپله عملي زندگی کې راوستل دا د مسلمانانو دپاره کامیابی او فلاح ده چې د کوم مسلمان زندگی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سیرت باندې روانه وي د هغې مسلمان په زندگی کې دنیا کې الله تعالی سکون او کامیابی راولي او د هغې زندگی آخرت کې هم د خوشحالۍ او سرخروی سره مخامخ کیش او خدا نخواسته که د کوم مسلمان زندگی کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سیرت او نمونه نه وي بیا خو د هغې زندگی دنیا کې هم ستړې زندگی بلل کیږي بې سکونه او بې چین او بې آرامه زندگی بلل کیش او د مرګ څخه وروسته هم د هغې ذلت او رسوایي مقدر او نصیبي چې د کوم امتي زندگی د خپل نبی پر سیرت باندې تیره سوې نه وي تاریخ پر دې باندې گواه دی زموږ د سلفو زموږ د اکابرو او مسلمان قوم کې د مسلمانانو د امت د هرې طبقې زندگی پر دې باندې گواه ده چې په کوم دور کې په کومه زمانه کې د مسلمانانو زندگی د پیغمبر علیه السلام پر سیرت باندې روانه وه بیا خو د مسلمان یو شان و شوکت و بیا خو د مسلمان یو رعب او دبدبه وه بیا خو د مسلمان شعار دا و چې اما الفتح و اما شهاده بیا به په ملونو لیرې قومونه د مسلمانانو د نامه سبیرېدل بیا به د مسلمانانو د نامه په اورېدلو به د هغې په زړونو کې وهم راتلی رعب او خوف به راتلی بیا به الله تعالی مسلمانانو ته داسې حاکمان ور نصیب کول چې په کومه لاره کې به د مسلمانانو حاکم تیرېدی په هغه لاره کې بیا شیطان نسو تیرېدلی لیکن د بده مرغه چې د مسلمانانو د کوم عصر او د کومې دورانیې د انسانانو د دماغو څخه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سیرت او نقشه لیرې سوله د هغې د کورونو زندگی د هغې د بچانو زندگی د هغې انفرادي زندگی د هغې اجتماعي زندگی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سیرت بجای د نورو قومونو پر طریقو روانه سوه بیا خو په هغې عصر کې مسلمان قوم په ټولو قومونو کې ستړی قوم په ټولو قومونو کې خوار قوم په ټولو قومونو کې درفدر قوم هغې مسلمان بلل کېدی ځکه د مسلمان د بچی او د مسلمان زندگی د مسلمان د کور او د مسلمان د بازار زندگی دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سیرت سلیرې وه نو ځکه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سیرت اورېدل د پیغمبر علیه السلام سیرت بیانول او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سیرت د خپلې زندګۍ سره تطبیق ورکول دا د مسلمان د کامیابۍ لار ده دا د مسلمان د فلاح لار ده او دې باندې مسلمان ته الله تعالی عزت او سرخروی ورنصیب کوي
ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته چې الله تعالی په خپله زندگی او سیرت کې کم صفات ور کړی وو، هغه صفات ټوله د کامیابۍ صفات، په هغه صفاتو کې د ناکامۍ صفت الله تعالی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په مزاج کې نور کړی. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ټول اخلاق، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ټول زندگی قرآن کریم، کان خلقه القرآن. اوس یو سړی چې زندگی قرآن کریم باندې تیروي، بیا به د هغې په زندگی کې ناکامي څنګه راسي؟ بیا به د هغې په زندگی کې ذلت و رسوایی څنګه راسي؟ ستاسو حضور کې ما د قرآن کریم د یو آیات تلاوت وکړ. دې آیات کې الله تعالی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام عجیب صفات بیان کړي دي. یا ایها النبی انا ارسلناک، د نبی صفت، د رسول صفت، شاهدا و مبشرا و نذیرا، د شاهد صفت، د مبشر صفت، د نذیر صفت، و داعیا الی الله باذنی و سراجا منیر، د داعی صفت او د چراغ صفت، او بشر المؤمنین او مؤمنان ته د مبشر او زیری ورکوونکی صفت. نو الله تعالی دې آیات کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اته صفات بیان کړي دي. په هغې صفاتو کې اولنی صفت الله تعالی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د نبی صفت بیان کړي دي. یا ایها النبی، نبی چا ته ویل کیږي؟ عام کتابونه لیکي انسان بعثه الله الی الخلق لتبلیغ الاحکام. نبی هغه انسان ته ویل کیږي چې الله تعالی مخلوقاتو ته ور واستوي، انسانانو ته را واستوي، معاشره ته را واستوي، د څه دپاره را واستوي؟ لتبلیغ الاحکام، چې د الله تعالی د احکام ورسول، د الله د احکام دعوت و تبلیغ دی قوم ته، دی معاشره ته، دی انسانیت ته ورسي. نبی هغه انسان ته ویل کیږي، او نبی هغه څوک چې الله تعالی د خپل قاصدیت دپاره د هغې انتخاب په معاشره کې کړی، الله تعالی د خپل قرب و نزدېکت دپاره، د خپل پیغام رسانۍ دپاره چې په معاشره کې د کم چا انتخاب و کې، هغې ته نبی ویل کیږي. د علمي لغت علما وایي نبی ته ولې نبی وایي؟ هغې بعضې وایي چې نبی د نبوت څه دی، نبوت رفعت او بلندۍ ته ویل کیږي، او نبی هغه انسان چې الله تعالی په ټولو انسانانو کې د ته رفعت و بلندی ورکي. نو لکه څنګه چې د نبی لغوي معنا رفعت دی، د نبی لغوي معنا بلندی او لوړوالی دی، او مصداق د نبی هغه څوک په معاشره کې ګرځي چې هغې ته الله تعالی په ټولو معاشره کې بلندی او رفعت ورکړی. ځکه چې څومره انبیا الله تعالی د دنیا ته قومونو ته راستولی دي، هغې په ټولو قومونو کې هغه بلند خلک، هغه بهترین خلک، هغه د لوړې درجې انسانان بلل شوي دي چې الله تعالی کوم چا ته د نبوت صفت ورکړی دی. بیا خاص کر پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کوم نبوت و، خاتم الانبیا، د ټولو انبیاو نبوت پر ده باندې ختم، او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سید المرسلین، د ټولو انبیاو سردار، د ټولو رسولانو سردار. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه انسان و چې د هغې متعلق زموږ دا عقیده وه چې بعد از خدا بزرگ توی قصه مختصر، چې د الله تعالی څخه وروسته چې کومه عظمت او جلال د کم چا په نصیب و، هغې ذات با برکات د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام. او الله تعالی دنیا کې هم د دې اظهار کړی و، او په قیامت کې هم د دې اظهار کوي. چې کله د معراج پراله، تیره جمعه کې ما درته ویل چې د معراج په شپه کې الله تعالی ټول انبیا یو لک څلیروي زره زیات و کم پیغمبران بیت المقدس کې د امامت د صفونو په شکل کې درولی دي، او دې وخت کې د امامت انتظار دی چې د دې مبارک قوم امام بسو کی، د دې قوم سردار بسو کی، د دې قوم سیادت او سرداری به د چا په نصیب کیش؟ د چا نظر پر حضرت آدم علیه السلام دی، څوک حضرت ابراهیم علیه السلام، او ملائکې د سور لس طبقه انتظار لري. ځکه امام القوم سیدهم، د قوم امام، د قوم سردار بلل کیږي. د انبیاو سرداری او امامت به الله تعالی چا تور کوي؟ حضرت ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام هغې ابو الانبیا، د هغې په نسل کې لس زره انبیا رال. د چا نظر پر هغې باندې دی؟ د چا نظر پر حضرت موسی علیه السلام دی چې دنیا کې الله تعالی خبرې براه راست صرف د موسی علیه السلام سره کولې؟ د چا نظر پر حضرت آدم علیه السلام دی چې د ټولو انسانیت بنیاد او منشا ده، او د ټولو انسانیت پلار دی؟ لیکن حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام په صفونو کې راځي، هغې هغه قریشی هاشمی مدنی صلی الله علیه وسلم در لاس نسی، او د ټولو صفونو سره راباسي، او د امامت پر مسله باندې درې
چې نبی د دې قوم د امامت مستحق ته د دې قوم د امامت د دې قوم سردار ته او د دې قوم د امامت استعداد الله تعالی ستا په سینه کې ایښی دی نو الله تعالی دنیا کې هم د ټولو انبیاو امامت په ده باندې وکړی د قیامت میدان کې چې کله انبیا د الله تعالی حضور ته د وفد په شکل ورځي نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي انا قائدهم اذا وفدوا چې وفد جوړی د دې وفد قیادت به د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره وي وانا خطیبهم اذا نسیتو چې کله ټولو انبیاو باندې سکوت راسي دې وخت کې به د الله سره خبر دی کوي وانا شافعهم اذا یئسو چې کله ناامیدي راسي شفاعت به د ده په لاس شي وانا مبشرهم چې زیری به د ده په لاس شي شفاعت به د ده په لاس شي بيدي لواء الحمد وآدم وأولاده تحت لوائي ده حمد بي رغبة ده قيمت بميدان كده ده پلاسي جي زمرة انسانيت ده زمرة اولياء انبياء دي حضرت آدم علیه السلام و ده آدم علیه السلام اولاده بطول ده ده در بي رغلان دي روانه اغا ذات بي چه ده جنت دروازه با اول تکول ده ده پلاسي اغا ذات بي چه ده جنت اول دروازه خلاص دل با وده تي اغزات بای چی جنت تورن نوتل با اللہ تلا اول دا نصیب گرزی زدادر تویم چی نبی لفظ پا معنی دا نبوت نبوت رفعت و بلنده توی لکیج او نبی اغسو کی چی اللہ تلا پا معاشره کی کمچا تا رفعت و بلندی ورکی او پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تلا پا معاشره کی دغ رفعت و بلندی چی دنیا کی دا غی ظهور وسو او دا قیمت میدان کی با دا غی دا ظهور انتظاری بعض محدثین بعض علم لغت والا وینا نبی لفظ ماخوذ دے دا نبی یون سا نبی یون طریقن نبی تا زکا اللہ نبی ارتوئی یا ایوہ النبی زکا نبی پا معنی دا طریق سر دے پیغمبر علیہ السلام دا ہدایت یو لاروا پیغمبر علیہ السلام دا ہدایت یو طریقوا او دا پیغمبر علیہ السلام راوڑے شریعت دا ٹول انسانیت دا کامیابی دا پار یو طریقوا لاروا دغه پیغمبر علیه السلام دغه لار د شریعت دا د الله تعالی پوری د وصول واحده ذریعه پات اسوه چې د پیغمبر علیه السلام دراتګه سورسته د الله پوری د وصول ټول لار بندې شو د عیسی علیه السلام شریعت هم ختم د موسی علیه السلام شریعت هم ختم د نوح علیه السلام چې اول انبی نبی د شریعت دا غی ټول شریعتونه ختم د الله تعالی پوری د وصول یو طریقه او شریعت پات اسو چې هغه د پیغمبر علیه السلام لار او جی کل دتا اللہ تعالیٰ نبوت ورکے نو اللہ تعالیٰ سورتوئی یا محمد لوی استفتحو کل بابین اے محمد اکا داخلگ ننن باد ارس سمر دروازے اٹھکئی وجاؤنی من کل طریق پر ہر طریق باندی در ما پوری راسی لما وسعہو اللہ اتباعوک چی در سو پوری ستا طریقہ نی چی در سو پوری ستا نقشہ نی چی در سو پوری ستا سنت نی چی در سو پوری ستا اتباع نی یو سڑیم دنن باد در ما پوری نسیرہ رسی اللہ زکر نبیون پا معنی دا طریق سرده او دادا کامیابی او لار ولا او دادا کامیابی او طریقه ولا او دادا کامیابی او دا فلاحی او نقشه و نمونه ولا بعض محدثین بیوئی چننا نبیون مشتق دا نبع سده نبع خبر تاویل کیش ازا جاءکم فاسقم بنبعین نبع خبر تاویل کیش پیغمبر علیہ السلام تاولی نبی لقب اللہ ورکی یا ایوہ النبی دا غیوز دا ولا چی پیغمبر علیہ السلام دا طول امت دا فار مخبر دے دا اللہ تعالی دا وحی پا ذریعہ باندی دی امت دا جنت خبر پیغمبر علیہ السلام ورکے دا اللہ دا وحی پا ذریعہ باندی دی امت دا جہنم خبر پیغمبر علیہ السلام ورکے او دی امت دا اسمانونو دا عرشو دا کرسیو دا صدرت المنتہا خبری دا اللہ تعالی دا وحی پا ذریعہ باندی طول خبرونا اغا دا دی نبی پا طریقہ باندی دا دی نبی پا خل مبارک باندی دا دی نبی پا اخبار مبارک باندی دی امت تاو رسیدل زکر نبی دا دا نبوت نبع سده نبع خبر تاویل کیج او نبی چونکہ دا دی امت دا پار مخبر دی نو زکر دیتا نبی ویل کیج نیو صفت اللہ تعالیٰ قرآن کریم کی دیتا ہے یا ایوہ النبی او دویم صفت انا ارسلناک رسول صفت رسول چاہتوی لکیجی رسول اغا چاہتوی لکیجی چی دا غیسر کتاب و شریعت اور سرائی صاحب و کتاب و شریعت دا نبی مقصد صرف تبلیغ دے لیکن دا رسول مقصد دا تبلیغ سرا خپل نو شریعت را رسول دا پیغمبر علیہ السلام سر خپل نو شریعت ور سرو
یتیمی کی نا کردہ قرآن درست کتب خانه هفت ملت را بشست. اگر یتیم چی دراغی دروس پوری دا قرآن الپاس سی کڑی نو لیکن اللہ تعالیٰ دا سی شریعت پلاس ورکی چی دا دی طول ملتو نو کتب خانه منسوخہ کرلے جاکہ چی دا پیغمبر علیہ السلام شریعت را لے دا طول انبیاء شریعتو نو ختم سو آغی نسخ تورسید. دویم صفت اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام طور کی اِنَّا اَرْسَلْنَا کے رَسُولُمْ تَي وَشَاهِدًا شاہدم دے پیغمبر علیہ السلام صفت دے اللہ تعالیٰ دتا دے شاہد پا لفظ ہوئی دے چھ شاہد ولی ورد ہوئی دے شاہد معنی پا عربی کی گواہ پیغمبر علیہ السلام عجیب گواہ دے دا غیر دے گواہ دے اثر و ظہور دا با دے قیمت پا میدان کی کیش چی سمر انبیاء دا اللہ تعالیٰ و حضور تا دخپل امتونو پا مقابل کی فیش نر طول انبیاء با دا دعوو کی چی ما دخپل امت تا خبر رسولی دا لیکن پا امتونو کی چی سمر انسانانو دخپل نبی خبر من لی ندا نو غیب دستی انکارو کی چی مجھ تا خبر ندا رسید لی نبیاء با اللہ تعالیٰ دا دی انبیاء سا گواہ غواری چی تاسو گواہ پیش کی زکا مدعی گواہ غواری دا مدعی سا گواہ غشتل کیش نبی اول تا گواہ سو کی گواہ با پیغمبر علیہ السلام پر ہر نبی با گواہی ادا کی چی دیخ پل امت تا خبر ہو رسول بیا با دا پیغمبر علیہ السلام پا گواہی باندی امت اغا مقدمہ انبیاء اغا مقدمی دخ پل امتونو سا گٹی او بیا با پر پل امتونو باندی دا اللہ پا حضور کی پا اغا مقدمات کی فتح و کامیابی حاصل ہے یا گواہ معنی دادا بعضی ہوئی چنا دا گواہ معنی شاہد معنی گواہ پیغمبر علیہ السلام دنیا کی دیر لوئے گواہ دے مجھ دا جنت منن کیو چا اللہ تعالیٰ میں مانخانہ جنت لری دا مرگ بعد نیک عمل انسانان جنت لے اللہ اور ولی مجھ دا جہنم منن کیو چا دا مرگ بعد جہنم ستا مجھ دا اللہ دا ذات منن کیو مجھ دا اللہ دا عرش منن کیو مجھ دا کرسیو دا لوح محفوظ منن کیو لیکن دا دی پا منولو کی مجھ دا چا گواہی تا اعتبار ہو زمجھ دا پارا پر دے باندی گواہ سوک دے پر دے باندی گواہ ذات بابرکات دے پیغمبر علیہ السلام دے چا اغی چشمی دید گواہ دے اغی دا طول حالات پستر گو باندی لی دلی تھی زمجھ دا عاقیدہ دا چھ دا معراج پشپا باندی پیغمبر علیہ السلام جنت لی دلی دے او دا معراج پشپا پیغمبر علیہ السلام جہنم لی دلی دے او دا معراج پشپا باندی پیغمبر علیہ السلام دا اللہ عرش لی دلے دے اغی لوح محفوظ لی دلے دے اغی کرسی لی دلے دے اغی صدرت المنتحہ لی دلے دے اغی دا طولی خبری چی مجھ کمی من لی دے دا اغی دا پار گباہ بہترین گواہ او اغ دستر گولی دن کے گواہ اغ ذات دا پیغمبر علیہ السلام دے ذکر اللہ تعالیٰ ورطا شاہدن تا گواہ بعضی محدثین بھی بعضی مفسرین بھی ہوئی چنا پیغمبر علیہ السلام گواہی بل گواہی وا دا پیغمبر علیہ السلام گواہی با دا قیمت پا میدان کی او پر سباندی با گواہی ادا کی اللہ تعالیٰ با پیغمبر علیہ السلام تا دا قیمت پا میدان کی یو فراست و یو ایمانی یو نور ولور کی دا اغا فراست نوری پا خاطر چی پیغمبر علیہ السلام کم مومن تا ہو گوری دا غیر دا ایمان دستی معلومات پورتا کیش چی دا سڑے مومن دے او دا مومن ندے او دی کی ایمانی نور زلیج پا دی کی نزلیج او دا بطول پیغمبر علیہ السلام تا دا قیمت پا میدان کی رومان میش بیا با دا اللہ تعالیٰ پا حضور کی دا طول انسانانو دا ایمان گواہی دا با پیغمبر علیہ السلام ادا کی چی اللہ دا مومن دے دی کی ایمانی نور ستا او دا مومن ندے دی کی ایمانی نور نستا نو دا پیغمبر علیہ السلام گواہی دا با دا قیمت پا میدان کی نو درہم صفت اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تا شاہد نور کرے دے او سلرم صفت پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ مبشرن مومنانو تا با دا جنت زیری ورکے چی اللہ تعالیٰ ستاسو دا دی زندگی پا مقابل کی دا دی تکلیفونو پا مقابل کی دا دی عبادتونو پا مقابل کی او دا دی مشقتونو پا مقابل کی تاسو لیو اجر و مزدوری تیارا گرزولی دا اغا مزدوری ستاسو دا پارا دا جنت او جی کل تازو جنت لورسے قیامت لورسے و ازلفت الجنت للمتقین او جنت بدی پریزگارانو نیک عمل انسانانو تا اللہ پا قیامت کی رشکار کی را قریب بے کی را نزدی بے کی او بل صفت دا پیغمبر علیہ السلام نذیر دے و نذیرہ پیغمبر علیہ السلام کافرانو تا دا جہنم بسی زیرے ورکے جکہ جکم چابان دے زندگی دا کفر تیرسی نو برزت الجحیم للغاوین دا قیمت میدان کی بپراغیبان دا جہنم راشترس
او د دې سورستش پرجم صفات الله تعالی ور کړی دی و داعیا الی الله د داعی صفات چې در لس کاله مکه مکرمه زندگی د پیغمبر علی صلوات و سلام ټول په دعوت کې تیر سو او پیغمبر علی صلوات و سلام د دې امت د لپاره ډیر عظیم داعی او د دې دعوت په سر تر رسولو کې پیغمبر علی صلوات و سلام کم مشقتونه برداشت مدینه منوره کې پر دې امت باندې لوی حادثه د احد رااله چې اویا کسان شهیدان وس او د پیغمبر علیه الصلات والسلام بدن مبارک ټول په وینو باندې ولړل وس. لیکن حضرت عائشه مبارکه ورته د الله رسوله پر تا باندې د احد د ورځې څخه زیاته سخت ورځ په خپله زندگی کې رااله. پیغمبر علیه الصلات والسلام ورته وایي عائشه چې زه کله د دعوت په میدان کې وم په مکه مکرمه کې او ما بنو سخیب قبیلی تا پتایب که دعوت ورکه او آغی پا کم ظلم او ستم باندی زرا رخصت کلم او زه چی بطن نخل مکی تر آلم او زه د خپل قوم د انسانانو په خاطر باندی مکی تا نسم برن نو تلح او دی وقت که زه بڈیر پریشانم چی سوک بای چی آغی با ما پا پناکی واخی آغی با ما زمواری واخی آغی با ما در خپل کورو در خپل زی پوری ورسی نبی مطعم ابن عدی را لے او د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په پنا او د غیزی مواری واغستا او ټول قریش ته ویل چې دې سړی ته ما پنا ورکړې ده که یو چا دې ته تعرض وکړي بیا اغي تعرض داسې دی لکه پر ما باندې چې وکړي بیا اغي زه په خپل پنا کې خپل کور ته ورسولم او ته عائشه زما د ژوندګې در ټول سخت ورځ پر ما باندې هغه تیر رسول او دا ژوندګي د دعوت وه او دا د داعی صفت د پیغمبر علیه السلام او دا د خپل صفت زمواری سر تر سوال وداعیا الی الله و سراج منیر اوم صفت د پیغمبر سراج منیر دی روشان المر ځکه سراج عربی کی سراغ ته وی او قران کریم کی پیغمبر علیه السلام ته سراج المر ویل سوی دی روشان المر دی روشان سراغ دی او په ټولو سراغونو کې ډیر روشان المری ځکه به حدیثین مفسرین دا وایي چې د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام تشبیه الله تعالی د لمر سره کړی ده. مفسرین وایي چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ته الله تعالی ول المر وایي د لمر سره په څو خبرو کې د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ډیر مطابقت. لمر چې کله د اسمان پر فضا باندې راښکارس نو هغې تنې تنها د ټولو مخلوقاتو د ټولې دنیا ته رڼا ولور کی او پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام نبوت چې د دنیا ته راښکاره سو هغې تنې تنها در قیامت پورې د ټولو انسانانو دپاره هدایت سو. که شرقو که غربو که جنوبو که شمالو د زندګۍ د دنیا هر کنج وو که مخکنۍ زمانې وې که رستنۍ زمانې وې که اوسنۍ زمانې وې که در قیامت پورې څومره زمانې وې دې زمانو ټولو ته هدایت تنې تنها پیغمبر علیه السلام ځکه چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام دنیا ته رالی نو الله تعالی دا فیصله وکړه چې د دې ذات د ورتګه سه وروسته د بل ذات بیا ضرورت نشته. نو د لمر سره په تنهایی کې د ډېر مناسبت بعض مفسرین وایي چې نه د لمر سره د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام دا مناسبت لکه لمر چې دې دنیا ته راښکاره سو هغه په خپله رڼا کې د چا محتاج نه وو او د چا څه نه د ستورو حاجت غوښتی نه د بل څه حاجت غوښتی نه د بل نه د سپوږمۍ ضرورت بیا غوښتی نه نور څه غوښتی. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام چې دې دنیا ته راښکاره سو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام نه د بل نبی مدد غوښتی نه د بل چا کومت غوښتی او نه پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د بل چا و نصرت ته انتظار درلود. صرف تنې تنها در قیامت پورې یوازې د انسانیت ته ودرېدی. بعض مفسرین وایي چې نه بله وجه وه لکه لمر چې دې دنیا ته راښکاره سي نو د لمر د راښکاره کېدو سره پر دې مځکه کې باندې که سپوږمۍ د غم تاریکه فاته سي د لمر د راښکاره کېدو سره که څومره نورانی کورې په دې فضا کې ګرځي هغه ټولې تاریکې پاته سي د لمر د راښکاره کېدو سره ټول ستوري تاریک پاته سي بیا نه د سپوږمۍ رڼا ښکاره کېږي بیا نه د ستورو رڼا ښکاره کېږي بیا نه په فضا کې د نورانی کورو رڼا ښکاره کېږي. چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام دنیا ته رالی چې څومره رڼاګانې د الله تعالی د طرفه څه د آسماني شریعتو په شکل وي د پیغمبر د شریعت سره د راتلو په خاطر بیا د بلې رڼا ضرورت نه دستي د حضرت عیسی علیه السلام دین منسوخ سو د حضرت موسی علیه السلام دین منسوخ سو
چې څومره انبیا د شریعت راغلي وي دا غي ټول ادیان منسوخ اس ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لو کان ادم صفی الله حیا لما وسعه الا اتباعی کچیر حضرت ادم علیه السلام نن دې دنیا تراسی زما د امتیت بغیر بل لار نه لري زما امتی به جوړیش لو کان ابراهیم خلیل الله حیا لما وسعه الا اتباعی کچیر ابراهیم علیه السلام د نن سرست دې دنیا تراسی زما د امتیت بغیر زما د طریقې او د نقشې بغیر زما د اتباع بغیر د غید پر د کامیابی بل لار بیا نه که حضرت موسی علیہ السلام راشکارا سی دی دنیا تا که عیسی علیہ السلام راشکارا سی دا ټول د شریعت انبیا دی چې د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام شریعت را لے لکل مرچ راشکارا سو د ستورو ضرورت فاتن سو ستوري تاریخ سو مرچ راشکارا سو د سپوږمۍ ضرورت فاتن سو سپوږمۍ تاریخ سو ولا چې د پیغمبر علیہ السلام شریعت دی دنیا تا را لے دا ټول شریعتونه منسوخ سو بیا د یو شریعت رونا فاتن سو نه یو شریعت د راهنمایي طریقه بیا فاتن سو بعض مفسرین بیا د دې بل وجم بیانوي وینا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د لمر سره په بل سکي لمر عجیبه مخلوق الله پیدا کړی دی د مځکه پر مخ باندې ډېر قومونه دي چې هغه د لمر سره ډېر محبت لري هغه لمر په خدایي باندې نیولې دي هغه لمر ته عبادتونه کوي هغه لمر ته سجدي کوي او ډېر قومونه بیا داسې دي چې هغه لمر ته عبادت نه کوي هغه لمر د الله تعالی یو مخلوق بولي لیکن لمر کی عادت دا دے چی کم سوک دا دسر محبت کئی او دا عبادت کئی که کم سوک دا دسر محبت نکی پر دی ٹولو باندی اکرانگ رونا کئی بس اگه پا دی کی فرق نکی چی دا زما خپل دے دا زما پردے دے دا زما سر محب دے دا زما سر متنفر دے اگه دا ٹولا مخلوقات رونا دا پر زیمہ دا اکرانگ اور کئی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چی دی دنیا ترالے اغیم در ټول انسانیت سره د هدایت چلن یک رنگ کې دنیا کېم دا غي چلن د انسانانو سره یک رنگ ده او د قیامت میدان کې بم دا غي چلن د انسانانو سره یک رنگ هي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام رااله دی دنیا ته دوه قسمه امت یو د پیغمبر علیه السلام امت اجابت او چاغي خبره ومنله یو د پیغمبر علیه السلام امت دعوت او چاغي خبره نه ومنله لیکن پیغمبر چې دعا کوله اگر دعائے امت اجابت امت دعوت واڑو تو یا اللہ زما پر امت باندھ مسخ مرا والا یا اللہ زما پر امت باندھ خصف مرا والا یا اللہ زما د امت شکلو نہ د بزوگیانو د خنزیرانو پر شکلو مبدلوا نو مخکنی قومونو باندھ چې بد عملی را لے نو دا غی بدستی رنگونه بدلس دا غی باندھ بدستی خصف را لے پمزک بن نہ وتل پا غی باندھ ب مسخ را لے رنگونه به د حیوانانو پر شکل سو لیکن دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دراتگ سرا کہ مسلمان دے کہ کافر دے مسلمان امت اجابت دے او کافر امت دعوت دے دی طول صلی اللہ تعالیٰ دا عذاب پور تک او دا قیامت میدان کی بعض روایت ہم دا سرازی چکل اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تا دا شفاعت عظما دا شفاعت کبرا اذن و اجازو کی نبیا چی التا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کم شفاعت گوری پا اگر شفاعت کی بیا امت دعوت و امت اجابت بیا رازی بیا بچی کم خلقو دا پیغمبر خبر منا لی دا اگر با ہم دا امت پا پیغمبر پا شفاعت کی زی او جی کم چا دا پیغمبر علیہ السلام خبر نا دا منا لی صرف دا مشرکانو سب غیر اغیب ہم دا پیغمبر پا شفاعت کی زی ذکر لکہ دا المر رونا چی پر دی طولو مخلوقاتو باندی یک رنگ دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام محبت د خپل امت سره دا په دنیا کې هم یک رنگ او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام محبت د خپل امت سره په قیامت کې هم یک رنگ دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صفاتونه دي او دا صفاتونه د پیغمبر علیه السلام ټوله د فلاح او د کامیابی صفاتونه دي او الله تعالی پیغمبر علیه السلام په دې صفاتونو باندې مخاطب ګرځولای دي چې کله د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زندگی روانه ولا مکہ مکرمہ کی دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ابتدائی زندگی روانہ سوا چکالا دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام عمر سلویش کال تقریب و نزدی رالے دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے نبوت آثار شکر کے دل شروع سو قرار قرار چی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چی کم دے نبوت المر دے دے غی شغلے وار پا وار پا پیزا کشکر کے دل دے اغی آثار اول ابتدا اغی درویا صالحه و سو سو د شایسته او رشتونو خوب سو سو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به د شپې خوب لیده
او سهار با اغی خوب داسی راتلی حتی جا مثل زو این نهار لکه دا المر چی روشانش کاره ده ده پیغمبر علیه السلام اغی خوب با سهار داسی رشتیا که ده چی کم خوب با پشپکی لیدلی و اغی خوب با سهار سهار رشتیا و او در شپجو میاشتو پوری ده پیغمبر علیه السلام سلسله ده خوبون والا او در شپجو میاشتو پوری پیغمبر علیه السلام حاجان و مبارکان و غار حرا لیدلی ده پا غار حرا که ده اعتکاب پشکل کل کل با کور تراتلی او چې د کور به د ضرورت سامان د ځان سره اخستې بیا به په هفتو په اغی غار کې مقیم پات او د شپې به خوبونو او سهار به د اغی خوب تعبیرونه ښکاره کیدل او پیغمبر علیه صلاتو سلام په اغی غار کې په اغی ځای کې زندگی تیروله ځکه زموږ کتابونه لیکي د پیغمبر علیه السلام حدیث هم داسې دی چې خوب د شپږ څلوېښتمه حصه د نبوت د دې معنا به سي د دې معنا دا ده د پیغمبر نبوت دا درویش کال و او درویش کاله زندگی چې پر شپږ میاشتې باندې سره تقسیم کې دا شپږ دېرش شپږ څلوېښت واره راځي په دې شپږ څلوېښت واره شپږ میاشتو کې اولنۍ شپږ میاشتې صرف پیغمبر علیه السلام خوبونه لیدلي دي نو ټوله نبوت دا شپږ څلوېښت واره شپږ میاشتې تیر سو او په شپږ څلوېښت واره شپږ میاشتو کې اولنۍ شپږ میاشتې دا پیغمبر علیه السلام د خوبو سلسله وه نو ځکه خوب د نبوت شپږ څلوېښتمه حصه بلل کېږي غالبا د پیغمبر علیه السلام د نبوت سا درې ورځې مخکې پیغمبر علیه السلام د خپل ضرورت لپاره د غار حرا کور ته راغلی دی شپه په کور کې تېروي سهار به بېرته خپل خلوت لسی کور کې د شپې خوب ویني په خوب کې دوه نورانی مخلوق ورلرالو دی د خوب سره ولاړ او چې کله د کور سره وایستې د صفا او مروه طرف ته چې کومې غونډۍ دي دلته یې راوستې او چې رایې واستې دی مبارک پرې یاستې او چې پرې یاستې دا سینه مبارک ورسري کله او چې کله یې ورسري کله د ده مبارک زړه یې راوایستې او د زړه د رایستلو څخه وروسته هغه زړه د زمزم په اوبو باندې پرېمینځئ او د هغې څخه وروسته یې په سینه کې کښېښوئ او سینه یې ورباندې وګنډله دی په دغه دوران کې دی چې سترګې مبارکې راپورته کې یو مخلوق باندې د ده نظر لګېږي د هغې مخلوق جوسه او جسد او بدن داسې دی چې د هغې پښې پر مځکه باندې دی د هغې سر پر اسمان باندې دی او هغې مخلوق ته الله تعالی ډېر حسن او جمال ورکړی دی او د هغې دوه وزر سره غوړېدلی دي یو وزر یې مشرق ته رسېدلی دی یو مغرب ته رسېدلی دی پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام چونکې نولد د مخلوق ولیدی نو د پیغمبر علیه السلام په دې زړه کې رعب او بیره راله دا د انسان طبعي تقاضات او د هغې دې رنګ ته چې وکتل د هغې پښې دا د ژړو زعفرانو په شکل دي د هغې وزر دا د زمرودو زرغونو زمرودو په شکل دی او د هغې غاړه در سره پورې دا د سرو یاقوتو په شکل ده یو روایت کې راځي مکتوبا فی عنقها د هغې پر دې غاړه دا لیکلی دي لا اله الا الله محمد رسول الله او بل روایت راځي مکتوبا بین عینیه د هغې د سترګو په مابین کې پر تندي باندې دا لیکلی دي لا اله الا الله محمد رسول الله ځکه د پیغمبر علیه السلام نبوت خو عالمی و د پیغمبر علیه السلام نبوت هلته و چې آدم علیه السلام الله پیدا کړی لا نو پیغمبر علیه السلام کنتو نبیا و آدم بین الماء و تین آدم علیه السلام الله جوړ کړی لا نو زه بیا نبی وم ځکه آدم علیه السلام وایي زه چې الله پیدا کړم چې جنت ته ورننوتلم د جنت پر هره دروازه باندې لا اله الا الله محمد رسول الله لیکلی زه چې په جنت کې ګرځېدم د جنت د هرې درختې پر پاڼو باندې دا لیکلی وو او ما چې په جنت کې څومره پرښتې لیکلیدلې د هرې پرښتې پر تندیم دا لیکلي وو چې لا اله الا الله محمد رسول الله حالانکه پیغمبر علیه السلام وجود ډېر وروسته را روان و پیغمبر علیه السلام دستي د هغه څه پوښتنه کوي من انت ته څوک یې چې الله تعالی دومره حسن در کړی دی الله تعالی دومره طویل قامت او بدن در کړی دی هغې زور ته وایي هغه ورته وایي انا روح الامین الی النبیین و انت سید المرسلین زه روح الامین یم زه جبرائیل امین یم هغه پرشته یم چې الله تعالی د نبیانو د قاصدوالي دپاره انتخاب کړی یم چې نبیانو ته د الله تعالی قاصد یم د الله تعالی پیغمبر یم نبیانو ته پیغامونه را رسوم او تا ته بیا دا زیری در کوم چې ته د ټولو رسولانو سردار یې
د دې وینا سره سره هغه مخلوق د پیغمبر علیه السلام څخه ورک سو، پیغمبر علیه الصلوات والسلام سترګې مبارکې لارونې کې چې کله راغله کور ته، چې کله راکښېناستې په کور کې دی سهار په ډېره وختي کې خپله وفاداره زنانه حضرت خدیجه الکبرا ته د شپې خوب ښکاره، چې عجیبه خوب و عجیبه مخلوق و عجیبه وینا یې راته وکړه. حضرت خدیجه الکبرا چونکه د هغې په دې حالاتو باندې ډېره واقف او اشنا وه، هغې ورته وویل سړی بیره مه کوه، الله تعالی تا ته د یو ډېرې لوړې درجې اراده کړې ده، ورته یې بیره مه کوه، مسلسل غار حرا ته د خپل خلوت دپاره ځه او د الله تعالی د دې استازي بیا انتظار کوه. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د ورځې په آخر کې بیا راغله غار حرا ته، چې څومره خوراکه هغې په لاس ورکه د څو ورځو هغه ور سره د غار حرا کې بیا کښېناست. چې کله درېیمه شپه راورسېدله، پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د شپې په وخت کې چې داسې وکتل، هغه فرشته چې د کومه لیدلې وله هغه د دې اسمان په فضا کې پر کرسي باندې ناسته ده، او د هغې دومره عظیم جسد دی چې د هغې دوه وزره در مشرق و مغرب رسېدلي دي، او هغې ته الله تعالی دا رقم شپږ سوه وزر ورکړي وو. پیغمبر علیه السلام چې ورته وکتل په زړه کې خوف او رعب راغلی، چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام باندې څومره بیره راتله، هغه یو دم په انساني شکل د غار خولې ته راورسېد، چې په انساني شکل راله او مخته ورته کښېناست. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ته وایي اقرا، قرات کوه وایا. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام پر زړه باندې خوف او رعب راغلی، او د بیرې په حالت کې ورته وایي ما انا بقارئ، ان زما خو څه زده نه دي، زه څه وایم. هغې فرشتې بره په دې سینه پورې ونیوه، بره یې زور ورکړې په دې زړه پورې کښېکښه، چې کښېکښه د پیغمبر علیه السلام هغه خوف و بیره یو څه کمه سوله. هغې بیا ورته وویل اقرا، دی بیا ورته وایي ما انا بقاری. هغې بیا په دې سینه پورې ونیوه، دریم ځل یې زور ورکړې، چې کله پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام درې ځله هغې په سینه پورې ونیوه، د درېیم ځل څه وروسته پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ته هغه ورته وایي چې زه څه وایم هغه راسره وایه بس. هغه ورته وایي اقرا باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ته هغې دا کلمات ادا کړو، او د هغې څه وروسته پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د هغې سره دا کلمات ادا کړو، او چې کله ور سره ادا کړو د هغې څخه وروسته هغه فرشتې ورته وویل چې زه جبرائیل امین یم، او الله تعالی ستا دپاره در قیامته پورې ستا د وحي دپاره زه انتخاب کړم، او ته در قیامته پورې د ټولو انسانیت دپاره نبی سوې. چې فرشته ورکه سوله، پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام چې سهار راوغورځېدی، چې کوم غار کې پیغمبر علیه السلام شپږ میاشتې خلوت کړی دی، چې د دې غار د خولې سره ووتې اولنۍ چیغه د سلام، هغه د ټول غره وکړه، د غره نارې کې چې الصلاة والسلام علیک یا رسول الله. په دې غره کې چې څومره ډبرې دي هغه ډبرو ټولو ژوږ شروع کړ، او په دې غره کې چې څومره بوټي دي هغې بوټو ټولو په ژوږ باندې سلام شروع کړ، الصلاة والسلام علیک یا رسول الله. پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره الله تعالی سکی، پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته الله تعالی پنځم مرتبه ورکوي، پنځه درجې. یو ځل د حضرت حلیمې سعدیې په کور کې هم د پیغمبر علیه السلام شقی صدر اوس، دویم ځل چې دا اوس ما درته ویل د پیغمبر شقی صدر اوس، درې ځله د پیغمبر حضرت جبرائیل علیه السلام په سینه پورې ټینګ ونیوه، ځکه پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام کمزور انساني مخلوق، او الله تعالی د ډیرو لوړو مراتبو اراده ورته کړې وله، الله تعالی په دې طریقه باندې د په سینه کې نورانیت او استعداد زیاد کړي چې بیا د دې مستحق او مستعد کړي چې اوس د نبوت بار دی برداشت کړي، او د دې مقاماتو د طی کولو څخه وروسته، د دې مقاماتو د کټولو څخه وروسته د الله وصل او وصال د پیغمبر علیه السلام په نصیب شو. روایت راځي چې د دې پنځو مقاماتو په مقابل کې امت خوم ضعیفه ده، امت بدر الله پورې څنګه ځان رسوي؟ امت ته د قوت لپاره الله تعالی پنځه لمنځونه ورک،
چې کله امت د ورځې پنځل منځونه کوي د دې معنا دا ده لکه کوم مقامات چې پیغمبر علیه السلام ته د شق صدر په شکل الله تعالی ورکو یا د جبرائیل علیه السلام په سینه پورې د نیولو په خاطر کوم استعداد الله ورکوي الله به امت ته د دې پنځول منځو په ذریعه دا استعداد ورکوي چې بیا به هغه د دې مستحق کی بیا به هغه د دې مستعد چې در الله پورې ځان ورسوي. حافظ ابن حجر رحمه الله لیکلی دي چې کوم چاته الله تعالی د ورځې د پنځول منځو توفیق ورکړي الله تعالی ډېر زیات کمالات د هغې په نصیب کوي. حافظ ابن حجر غالبا نه کمالات لیکلي دي په ټوله انسانیت کې به الله تعالی د هغې سره محبت روانوي دا به د الله محبوب انسان چې کوم څوک پنځل منځونه کوي او په ټوله انسانیت کې به الله تعالی دې سړي ته درستی ظاهري او باطني ور نصیب کوي ځکه ان صلات تنها عن الفحشاء والمنکر الله به د ګناو سره ګرځي. او حافظ ابن حجر دام لیکلی دي چې فرشتې به د ده حفاظت کوي الله تعالی به په کور کې برکت راولي نو یو خو به الله تعالی به خپل محبوب کی او دویم به صحیح سالم صحت ظاهرا او باطنا ورکی او فرشتې به الله د حفاظت لپاره راوستي او په کور کې به الله تعالی برکتونه ورچی او په کور کې به د زندګۍ نظام په ډېر سکون باندې او بیا دا لیکلی دي چې الله تعالی به په مخ کې د صلحا او نور پیدا کړي الله تعالی به په زړه کې نرمي پیدا کړي او د زړه نرمي دا د مسلمان بهترین صفت دی چې د انسانانو سره د انسان زندګي په نرمه لهجه کې ځکه دا اخلاق حسنه دي او د پیغمبر علیه السلام د راتلو مقصد هم اخلاق حسنه بعثت لأتمم مکارم الاخلاق او دا لیکلی دي چې الله تعالی به پر پل صراط باندې د برق په شان باندې تیر کړي الله تعالی به د جهنم څخه حفاظت ور نصیب کړي الله تعالی به د جنت معیت او ځای والی ور نصیب کړي چې کله پیغمبر علیه السلام د حضرت خدیجه الکبرا کور ته راورسېدی او دروازې ته د باندې اواز وکړي حضرت خدیجه الکبرا رضی الله عنها چې کله د پیغمبر علیه السلام اواز واورېدی هغه اواز نه دی چې پخوا کوم اواز ځکه هغې اواز کې د الله تعالی کلام راغلی دی هغه انسان نه دی چې پخوا کوم انسان هغه خوشبویي نه ده چې پخوا کومه خوشبویي وه چې هغې دروازه ور خلاصه که په الله قسم د هغې انوارات د الله تعالی د عرش و د اسمانه سره لګېږي. حضرت خدیجه الکبرا حیران شوله چې کله د لاس ونیوې کمرې اجرې ته راولي د پیغمبر علیه السلام چونکې حضرت جبرائیل لیدلی دی او پر هغې باندې د الله تعالی د کلام بوج او د نبوت بوج راغلی دی او دا قانون دی چې پر سړي باندې بیر او بوج راسي د هغې اکثره یخ کېږي تبه شروع سي د پیغمبر علیه السلام د څه ویلو څه بغیر هغې ته وایي زمې لوني یو ځل مې در بستره لاندې که یو دروند شی را باندې واچو بدن مې یخ مې کېږي تبه مې ده. حضرت خدیجه الکبرا دستي درې څه تورو لاندې کوي چې کله دی در تورو لاندې سو چې لږ آرام کوي حضرت جبرائیل را ورسېد دستي ورته یا ایها المزمل قم ای در تورو لاندې انسان ولاړ سه ستا دپاره نور پروت نسته ستا دپاره نور آرام نسته ستا د نصیب او د قسمت څه آرام ختم سو دی چې راپورته سو دا بستره یې داسې ونیوله د ځانه څه لرې کله څه ورته وایي ورته یا خدیجه کور والا ته وایي خدیجه اتو الفراش عني فاني لا راحه لي بعد اليوم وای زما څه ده بستره لرې کړه زما زندگی الله په داسې ورته وایي زما زندگی الله تعالی په داسې امتحاناتو کې راوستله چې د نن بعد زما دپاره بیا راحت او اسانی نسته بس زما پر زیمه باندې تر قیامت پورې ټوله انسانیت ته پیغام رسول رالو زما پر زیمه باندې شرق و غرب جنوب و شمال د ټولې مځکې د مخ زمواري راله او زه یو سړی یم او زه تنها انسان یم زه به تر قیامت پورې پیغام څنګه رسوم او زه به د مځکې ټولو کنجانو ته پیغام څنګه رسوم ورته بس زما زندگی نور امتحانی ده او زما زندگی د امتحاناتو ده او زما په زندگی کې د نن څخه وروسته آرام ختم سو. حضرت خدیجه ته وایي زما څه بستره ټوله کړه
چې د کم چا زندگی د پیغمبر علیه الصلاه والسلام پر نقشه راسی تاسو یقین ومنئ د هغې زندگی سه بیا اوسائی ختم سی د هغه زندگی سره حد ختم سی. هغه شاعر نه وایي چې می گویم مسلمانم بلرزم، چې کله زه دا وایم چې زه مسلمان یم دا زړه مې دردیږي، دا زړه مې ریږدي بیریږي، که می دانم مشکلات لا اله الا الله را، زه په دې باندې پوهیږم چې لا اله الا الله کلمه ویل څومره مشکلات لري، چې پر دې کلمه زندگی تیرول، د دې کلمې پر تقاضا باندې ژوند تیرول، او پر دې کلمې باندې وخت تیرول، چې دا څومره مشکلات لري. الله تعالی قرآن کریم کې انسانانو ته څه وایي؟ احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا. آیا د دې خلکو دا ګمان دی چې دوی به یو ځل دا وایي چې موږ مؤمنان یو، ان یترکو، دوی به دغسې پاتې وي؟ وهم لا یفتنون، د امتحاناتو سره به نه مخامخ کیږي. نو چې کوم چا د ایمان وعد دعوه وکړه، او چې کوم چا د پیغمبر د امتیت دعوه وکړه، چې کوم چا د پیغمبر علیه السلام پر نقشه باندې د ژوند تیرولو اراده وکړه، د هغې زندگی به په دنیا کې په امتحاناتو کې راځي، ځکه دنیا الله تعالی د امتحاناتو ځای پیدا کړی ده، ځکه دنیا الله تعالی جیلخانه پیدا کړی ده، د مؤمن جیلخانه ده. په جیلخانه کې به پر چا باندې امتحان نه وي، پر جیلخانه کې به کم سړی د خپل مزاج مطابق زندگی تیروي، په جیلخانه کې به د کم چا زندگی په خوشحالی کې راځي. نو ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت خدیجۃ الکبرا ته وایي: یا خدیجه اتو الفراش فانی لا راحت لی بعد الیوم. اے خدیجې، زما سره د بستره ټولکه، زما د زندگی سراحت و آرام نور ختم دی. د هغې څه وروسته حضرت خدیجۃ الکبرا د ده څه داستان پوښتي. د هغې څه وروسته حضرت خدیجۃ الکبرا دی ورقه ابن نوفل ته راولي. هغې څه وروسته حضرت خدیجۃ الکبرا دی عداس راهب له راولي. چونکه وخت مختصر دی، که زندگی واده دی متعلق به نور جمعو کی څه خبره کو. الله دې د عمل کولو توفیق را نصیب کی. واخره.